حکیم ترمذی رحمت اللہ علیہ داغه د جون په حوالہ باندې تاسو سره خبرې ترې کو او داغه متعلق د تز صرف دون ویم چې د دې متعلق دا ویل کیږي چې د تبلیغ اپ کولو په ګنا کې د دغه او شړل شو د ترمذنه او د لړ نشاپور ته او بیا دغه شاند په نشاپور کې د خپل جون تیر کړی دی او د دې متعلق دا هم ویل شي چې کله د خپل ابتدایي تعلیم حاصلو نو چې کله د ابتدایي تعلیم خپل شروع کو او د ابتدایي تعلیم دغه تل په ځګی کې ختم کو نو دی د نور چې کوم د دسر ملګری نو غی ټولو دا فیصله وکړه چې دی به زید مخ کې تعلیم د پاره بل ځای ته سفر بکی د علم د پاره به یو سفر کوي نو په دغه وخت کې ویل کیږي چې د دو مور چې واغه ډیره زیاته بډای و نو د چې کله دا ټول تیاریونه د ډیر خوشاله خو چې کله مور سره خبرو کړ نو مور ورته چې زه خو ډیره کمزورې ما نو ته به څنګه ما داسې پرې دی او زمانه بزینو دی ورته چې بچی ته زمانه مزه نو دی خو پاتې خوشو خو د دې ناستو او د به ار وخت جړل نو یو ورځ وي دې ناستو او جاړي دا دې په خپل باندې د خپل واقعه لیکي چې د وزناستو ما جړل نو دې مسکي یو داسې نورانی مخ والا یو کس انسان مشر راغی او سپینرو به راغی او ما نه تپوس کو چې ته ولې جاړې نو مده ورته دا ټوله واقعا بیان کړې ده نو هغه ورته چې ما ته پته ده چې ته د خپل مور د پاره پاتې شوې او د خپل مور د خدمت لپاره پاتې شوې نو کستا خوخی نو دا سبق به تا زخم نو دې ډېر زیات خوشاله شو دې ورته چې بس ټیک ته ماته دا سبق خایا نو اول کېږي دا چې د دریو کالو د پاره به روزانه دا مشر دا سپینرو به براته او د دریو کالو د پاره به دته دا سبق خو د به تعلیم ورکو او درې کاله دې د تعلیم پر رڼا باندې داسې میزند کا مزین که چې هغه بیا وروستو چې کوم لیکونه کړي دي کوم کتابونه لیکلي دي نو د دې متعلق دا ویلی شي چې ابن عربي چې تصوف د لومبنی کوم وختو نو هغه وي د ده د دې تعلیماتو نو هم فایده اخیستې ده او د امام غزالي متعلق هم دا ویلی کیږي چې هغه هم د ده د لیکونو نه فیض حاصل کړی دی خو د ټولو نه اهم خبره چې کوم د دې مشر د سپینروبي په حواله باندې بیا وروستو دی وایي چې ماته دا پته ولګېده چې دا عام انسان نو بلکې دا خضر علیه السلام و چې د مال د مور د خدمت په وجه ماته دا هغه کړو چې ما چونکې د مور د خدمت په حواله باندې دا قصه کړې وه مختلف واقعات د دې صوفیا په جون کې ډېرې ښکلې ښکلې خبرې دي نو دا ګوره نن څنګه چې ما خبر وکړه چې نن د ده په جون کې مونږ په کار دي چې د دې یوې خبرې نه عبرت سړی واخلي چې د مور احترام او د مور عزت او د مور خدمت څومره زیات ضروري دی نو په دې حواله باندې د ته د مور د خدمت په وجه باندې دا دغه ملو شی و دا دوه مرتبه ملو شی و چې خضر علیه السلام درې کاله د ته سبق خولي د ته دا پته نه لګېده چې دا خضر علیه السلام دی